दहंगुल उस वेली दे छे पेट्रोल ग्राने दो सरा सरा एलपीजी गैस नौ रुपो ना यो किलो ज्याद ग्रानोल द गरीब उलस मला मातूल दी एलपीजी गैस ग्राने सरा तिजारत मुतासिर की गजका छे द रोटो तंदूर न होटल में नोर ज्याद कारोबार न एलपीजी गैस सरा चलेगी गैस पेट्रोल बिजली उरस पोरस ग्रान वाली पवजा बखलक द यो व खरिज कटलो जोगम पाते नशी مو نن په دې باندې خبره کوم چې مو غریب عوام سره ډیر زیاته ده چې تقریبا 9 روپۍ بیا ګیس کوم دا ګران شو نو تقریبا 2000 روپۍ کې سلندر ډکېږي نو د غریب عوام سره ظلم زیاته ده په کار خدا سي د غریب عوام سره همدردی وشي کومي وادي عمران خان وزیر اعظم کړی په کار د عوام سره او بجلی بل کې خلک جوړي یعنی عوام چې ګور روزانه ورډه ته روان وي 3000 4000 روپۍ بل هاري او کاس بندي رسی نو دا غریب عوام بجلی ته پیسې پرا کی یا گیس ته پرا کی او پیټرول د سره پیټرول هم روزانه یعنی ریز پریز بنی کیږي نو غریب عوام چې کوم دا چی شش د پیسې پرا کی نو مو حکومت وقت نه دا اپیل کو چې دو عوام باندې رحم وکي جی مہنگائی ریز پریز زیاتی کی او پیټرول ته سورز مخ کې زیات شي او ګران شي او نن بیا ځکم ته ایوای ونی مت 2 روپی پیټرول نور ګران شولو او دا مہنگائی زده روانه دي کمیږي نه او زیاتی کی ریز پریز او ګیس حکم دی ګیس 6-7 روپیز ته دا د ګران شو د کورونو کې زده مسلې دی دغه کې کاروبار کې استعمالي کې دغه کې استعمالي کې نو دا آر طرف نه مو ته مهنګۍ جوړه دی کاروبار ویلیاړ دی آر سه سیستم ولا ویلیاړ دی کورونو کرهي دی دوایانې ګرانې شوې پورا سیستم څه دی الټ پلټ شوی دی عمران خان حکومت دا وی کړی وی چې زه بداو کوم زه باغاو کوم زه پلانې وکم زه بټینګې وکم بجلی کونځي ته ورسېده هغه کونځي ته ورسېده خو هیڅ حل یې رو نه وته شی الٹا نور اور پر پاس خیجی او چا کمے ونا کو غریب عوام تا ډیر تکلیف تے ډیر مشکلات تے بدی ونے دے ایکشن واغست شی عمران خان د خپل دی شی دغه وکی چیرہ دا شی چیک کی آر یو شی دے چیک کی چینی وګوره کنځي تور سی دا غړی وګوره کنځي تور سی نو دا خو آسی الٹا دا وی دی او چا کار ور باندې ونا شو چا دغه ور باندې ونا شو نو دای ز بدی ونے دا سکار وګړی شی